بسم الله الرحمن الرحیم. دلوی او بخون که سختن تعالی پنامه. از دل و هموطنان عزیز خسته نباشید و وقتتون بخیر. خوش آمدید به رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان در زون جنوب غرب افغانستان. قبل از اینکه مراسم افتتاحیه رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان را در زون جنوب غرب افغانستان آغاز بکنیم، از محترم قاری صاحب اسمت الله همدرد خواهش میکنیم که در استیج تشریف آورده و با چند آیت کلام الله مجید جان و دلمان را بنوازد. قاری صاحب اسمت الله همدرد. محترم قاری صاحب اسمت الله همدرد. بسم الله الرحمن الرحیم. د قرآن کریم د قرائت په ویلو په وخت کې باید هغه ولاړ خلک ټول کښیني او غوږ ورته ونیسي. که چیرې څوک غوږ ورته ونه نیسي دا ډېره ګناه لري، او که غوږ ورته ونیسي بیا ثواب لري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. یک دنیا سپاس از محترم قاری صاحب اسمت الله همدرد. از آن دل رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان قرار است که در زون جنوب غرب افغانستان امروز آغاز گردد و تیم‌های از ولایت هلمند، نمروز، کندهار و میوند البته ارزگان مقابل همدیگر به میدان بروند. در این قسمت برنامه از محترم اجمل امیری رئیس فدراسیون فوتبال ولایت کندهار خواهش میکنیم که در جایگاه تشریف بیاورند. بسم الله الرحمن الرحیم. په ټولو ښاغلو مېلمنو ته ښه راغلاست وایو. یو ځل بیا د ډېره خوشحالي ځای دی چې کندهار ولایت د یو داسې ټورنمنټ کوربهتوب کوي چې ځوانانو ته سالمه زمینه برابره شوې ده او سالم رقابت برابر شوی دی چې دا د کندهار لپاره د ویاړ ځای دی. او پر ټولو زموږ سپورټجارانو مو دغه غږ دی چې فوټبال په روش کې او د فوتسال په روش کې خپله پوره همکاري وکړي او د رادیو جوانان د کاري ټیم څخه ډېره زیاته مننه کوو چې ښه خوندوره برنامه برګزاره کړې ده کندهار ولایت کې. او انشاءالله کندهار ولایت به هم د خپله واسه پورې دغه ټورنمنټ در ختمه پورې به خپله آمادګي دغسې ښه په نظم او ډسپلین سره پای ته ورسوي. نو د ټولو ښاغلو مېلمنو ته یو ځل بیا ښه راغلاست وایو. خدای دې وکړي چې په دغه ګرمه هوا کې دغه رادیو جوانان د کوم پروګرام چې دی دا په ښه حوصله او زغم سره وزغمي. ستاسو ټولو مېلمنو ته د راتګ څخه ډېره زیاته مننه کوو. امیدوار یو چې په آینده کې هم داسې ښه پروګرامونه ولرو
د فوټبال او د فوتسال د رشد لپاره. او بیا په اخر کې د ټولو ځوانانو ته دغه پیغام دی چې فوټبال ته او ورزش ته وده ورکړي او سالم رقابت همیشه د ولایتونو تر مابینځ او د ټیمو تر مابینځ همیشه باید سالم رقابت وي. نو د ټولو راغلو مېلمنو ته بیا هم ښه راغلاست وایو. الله مو هر کله آباد او ژوندي لره جوړ اوسي. یک دنیا سپاس از محترم اکمل امیری رئیس فدراسیون فوتبال ولایت کندهار که پیرامون برنامه امروزی ما صحبت داشتن. و حالا در این قسمت برنامه از محترم عبدالوحید عزیزی رئیس فدراسیون فوتبال ولایت نیمروز خواهش میکنیم که در جایگاه تشریف داشته باشند و روی موضوع امروزی برنامه در رابطه با برنامه امروز صحبت داشته باشند. بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه تمام دوستایی که در سالن حضور داره، اولتر از همه تشکر خاصی از نمایندگی از فوتبال ولایت نیمروز یا فوتسال ولایت نیمروز از رادیو جوان به خاطر دومین دوره مسابقات فوتسال تحت نام رادیو جوان برگزار نموده. همچنین از فدراسیون فوتبال قندهار، کمیته فوتسال، از نورزاد صاحب حاجی نیاز احمد نورزاد که واقعا همیشه فوتسال قندهار همچنین از ولایت نیمروز حمایت کرده. امروز جای خوشحالیه که بازی‌ها بین 4 ولایت و نماینده 4 ولایت برگزار میشه و ما به نمایندگی از ولایت نیمروز به نام تیم شیکپوشان در این مسابقات حضور داریم. باز هم جهان سپاس از همه دستکارانی که برنامه را جور کرده. تشکر. تشکر از محترم عزیز صاحب رئیس فدراسیون فوتبال ولایت نیمروز. در قسمت برنامه از محترم مرزا محمد امیرزای رئیس فدراسیون فوتبال اورزگان خواهش میکنیم که در جایگاه تشریف داشته باشند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار فوتسال د کمیټې مسؤل همداسې د وطن لوبځای تنظیمونکي البته رئیس ته ټولو ته مشران و همداسې لوبغاړو ریفریان صاحبان ټول ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. خوښ یم چې د روزګان په نمایندګي د فوټبال او فوتسال رئیس او ستاسو سره شتون لرم او زه زیاته مننه کوم د وطن لوبځای د مسؤل څخه چې هم یې دلته سرمایه‌ګذاري کړې ده او هم یې ځوانانو ته یې فرصت د تفریح او لوبو برابر کړی دي. او یو خاصه مننه د جوانانو راډیویې د مسؤل ښاغلي یوسفزي صاحب څخه کوم چې یو ځل یې بیا له ډېرو سختو اقتصادي مشکلاتو سره بیا هم د جنوب غرب زون د فوتسال د لوب دایرولو ته ستر مسؤلیت ته غاړه کېښول او رالی د دغه لوبو حمایت یې وکړي، مالي ملاتړ یې وکړي. زه زیاته مننه کوم د داسې ملي احساس د خاوندانو څخه. او یو ارزو د نور تجارانو او نورو ځوانانو څخه دا لرم لکه څنګه چې یوسفزي صاحب دا زمینه مساعده کړل، د ولایتونو ترمنځ یې همغږي راوستل او ځوانان چې دوی هلې ځلې کړې وې، خواري ایستلې وه، نن د خپلو خواریو ثمره په همدغه لوبغالي کې ویني. زه دوی ته خواست کوم چې بیا یو ځل بیا هم زموږ لوبغاړي البته ولایتونه هیر نه کړي او د ولایتونو ترمنځ دغسې سالمې سیالۍ په لاره واچوي تر څو هغه ځوانان چې کومې ارزو هیلې او امید لري تر خپل مقصده ورسول سي او موږ د جنوبي غرب د حوزې څخه دغسې لوبغاړي ولرو چې هغه د افغانستان په سطحه باندې ولوبول سي او دوی خپل هدف ته ورسول سي. بیا هم د ټولو تماشچیانو ولایتونو د مسؤلینو څخه همداسې د لوبغاړو څخه مننه کوم چې په سختو شرایطو کې بیا هم راغلي دي. د البته لوبغاړي هلې ځلې کوي، ستاسو لپاره لوبې ترسره کړي، خولت وکړي او ستاسې په شونډو باندې مسکا راولي. یو جان مننه. تشکر. یک دنیا سپاس از محترم مرزا محمد امیرزای رئیس فدراسیون فوتبال ولایت اورزگان. و در این قسمت برنامه
از آن بیننده و حاضرین در ورزشگاه. از محترم صدیق الله صدیقی مسئول کمیته فوتسال ولایت هلمند خواهش می‌کنیم که در جایگاه تشریف داشته باشند. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې مننه کوم د راډیو جوانانو څخه چې داسې یو ښایسته برنامې د فوټسال د ولایتو ترمنځ جوړوي. بیا موږ ډېر خوشحاله یو چې د هلمند ولایت فوټسال ټیم په داسې ولایتي بازیانو کې اشتراک کوي، که څه هم د هلمند لږ وخت کېږي د فوټسال، نو انشاءالله موږ په راتلونکي کې هم ډېر ښه پلانونه د فوټسال لپاره ولرو. او په ضمن کې د هلمند د کندهار ولایت د فدراسیون څخه مننه کوو، د امیري صاحب څخه مننه کوو، د نورزاد صاحب څخه مننه کوو چې داسې یو برنامې موږ ته په لاره اچولي. بیا د راغلیو د هلمند ولایت د ټول تماشاچیان څخه مننه کوم چې خپل د ولایت د تشویق دپاره راغلي. مننه. تشکر از محترم صدیق الله صدیقی مسئول کمیته فوتسال ولایت هلمند. و حالا در این قسمت برنامه نوبت میرسه و آقای امید یوسفزای مسئول برگزاری این رقابت و همچنین مسئول عمومی رادیو جوانان خواهش میکنیم که در جایگاه تشریف داشته باشند. محترم امید یوسفزای. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړیو کې تاسو ټولو قدرمنو ته د نن ورځې په خپرونه کې ښه راغلاست وایم. انشاءالله چې نن دلته په وطن لوبځای کې یوه ښکلې ورځ او خوندورې لوبې ولرو. ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، ځوانان د یو ټولنې د پرمختګ سبب کیږي. د ځوانانو راډیو دا ویاړ لري خوشبختانه چې د هیواد په کچه د افغانستان په 40 ولایتونو کې د فوټسال سیالۍ په لار اچولي. دغه سیالۍ د ځوانانو لپاره دي، د ځوانانو د پرمختګ، د ځوانانو د ودې او همداسې د ځوانانو د ښه لاسته راوړنې لپاره. د ځوانانو راډیو فوټسال کپ سیالۍ خوشبختانه دا دوهم ځل دی چې ترسره کیږي. مخکې له دې هم د هیواد په کچه په 14 ولایتونو کې ترسره شوې او دا ځل خوشبختانه چې د افغانستان په 40 ولایتونو کې ترسره کیږي. البته دغه سیالۍ د زون په ډول ترسره کیږي، یعنی په هر زون کې 4 څخه نیولې تر 15 لوبډلې شاملې دي. نو نن خوشبختانه دلته په قندهار زون کې او د قندهار په زون کې موږ سره د اروزګان، هلمند او د نیمروز لوبډلې دي. زه هیلهمند یم چې نن دلته ښکلې لوبې ولرو. د مینوالو د راغلو قنداریانو او د هلمندیانو د همداسې د نورو ولایتونو د هیوادوالو څخه غوښتنه دا ده چې ټولې لوبډلې په مساویانه ډول باندې تشویق کړي او انشاءالله چې یو خوندوره ورځ به ولرو. بیا هم له راتګ مو ډېره مننه. کور مو ودان. یک دنیا سپاس از امید یوسفزای مسئول برگزاری رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان و مسئول عمومی رادیو جوانان. و حالا در این قسمت برنامه نوبت میرسه و محترم حاجی صاحب نیاز احمد نورزاد مسئول عمومی مجتمع ورزشی و تفریحی لوبزای خواهش می‌کنم در جایگاه تشریف داشته باشند. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ټولو مېلمنو ته، مشرانو ته، مسافرینو ته، د ورزش تماشاچیانو ته ښه راغلاست وایو. خدای مو راوله په خیر راسئ. د جوانان د کمیټې د ټول ټیمي کاري څخه نړۍ مننه کوو چې دا ښایسته فوقالعاده جذابه او خوندور ټورنمنټ جوړ کړی دی. د ټولو داسې ټورنمنټ دی چې ټول افغانستان د هغه څخه برخمن دی. د افغانستان ټول ولایت 40 ولایتونه د افغانستان 40 ولایتو څخه هر فوټسالر کولی شي چې په دا ټورنمنټ کې اشتراک وکړي، خپل هنر و ټول افغانستان ته نندارې ته کښېږدي. ډېرې مننه کوم د جوانان د ټیم څخه چې دا ښایسته پروګرام جوړ کړی دی او ټولو مشرانو ته ښه راغلاست وایو. بیا هم وطن لوبځای د ټولو افغانانو ګډ کور دی. کندهار
نن ورځ افتخار کوي چې د داسې ټورنمنټ کوربهتوب کوي. انشاءالله چې تاسو دغه کوربهتوب څخه یو ښه خاطره ولرئ او نوي ځوانان نوي نسل دغه بازیان څخه یو شی زده کړي، یو شی ترلاسه کړي. نور مو وخت نه نیسو، هوا ډېره ګرمه ده. هیله ده چې زموږ بخښه ومنئ. هغه څه چې مو په وس وو کوشش وکړل چې د کولران سیستم فعال کړو، نه کې هوا تبدیله، خو بیا هم 32 درجې ګرمي په ډېر څه نه ایسته کېږي. نو بیا هم هیله ده چې بازي څخه خوند واخلئ. انشاءالله چې بازیان شروع سي، باره ګرمي هیر سي او د دغه شه فوتسال د هنر تاکتیک څخه خوند واخلئ. نور نو امیدوار چې بازي ژر د خیر سره شروع سي او په آخري کې صرف یو یادونه تاسو ته کوم چې موږ تاسو دلته د مازدیګر جماعت لرو، د ماښام لرو، ماخستن لرو، لمنځو ته ورسي، یو تبدیل هوا به هم وسي، به د خیر سره به څه خوند واخلي. نورو ټول څخه بیا هم د جوانان څخه د ټولو ولایتونو د مشرانو د مېلمنو څخه مننه کوو چې کندهار ته تشریف راوړي. انشاءالله چې ښه جذابه، خوندور، د شوق ذوق د هنر څخه ډک لوبې ولرو. ومن الله توفیق. بس مننه ټول څخه. یک دنیا سپاس از آقای صاحب نورزاد، مسئول مجتمع ورزشی و تفریحی لوبزای و همچنان میزبان این رقابت‌ها. هموطنان عزیز بیننده و همچنان دوستانی که در ورزشگاه حضور دارید، حالا نوبت میرسه به رژه تیم‌ها و همچنان داوران این رقابت‌ها. قرار است که رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان تا لحظات بعد در زون جنوب غرب افغانستان برگزار شد و حالا با تیم‌ها معرفی خواهیم شد و همچنان رژه خواهیم داشت. در نخست از داوران این رقابت‌ها، از آقای عبدالحسین فرهمند، شکرالله ابراهیمی، اسمت الله همدرد و مصطفی الهام خواهش می‌کنیم که رژه داشته باشند. آقای عبدالحسین فرهمند، شکرالله ابراهیمی و همچنان همراهان در جایگاه تشریف ورد و همچنان رژه داشته باشه. در کنارش اسمت الله همدرد و مصطفی الهام. خب حالا نوبت میرسه به تیم زردپوش این رقابت‌ها، تیم از ارزگان خواهش میکنم در جایگاه تشریف و همچنان دوستان عزیز میتونید که به افتخارشون کف بزنید. تیم میوند ارزگان خواهش میکنیم که رژه داشته باشید. میوند ارزگان یکی از تیم‌های مدعی قهرمانی در رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان در زون جنوب غرب افغانستان با لباس زرد در این رقابت‌ها حضور پیدا کرده و همچنان در دومین دیدار این تیم مقابل تیم میزبان رقابت‌ها، مقابل تیم یوالی کمیته کندهار به میدان خواهند رفت. به افتخارشان کف بزنید دوستان عزیز. شما امروز میزبان این رقابت‌ها هستید. تیم میوند ارزگان یک از تیم‌های قدرتمند در این رقابت‌ها هست. همچنان دوستانی که بیننده هست روی تصویر نیست بیننده می‌باشید. و حالا نوبت میرسه به تیم از ولایت نیمروز، شکپوشان ولایت نیمروز خواهش میکنیم که در جایگاه تشریف ببرند. تیم شکپوشان ولایت نیمروز بفرمایید. با افتخارشان کف بزنید دوستان عزیز. شکپوشان ولایت نیمروز در اولین دیدار مقابل تیم قیسخانی هلمند به میدان خواهند رفت که رسما تا لحظات بعد بازی البته آغاز خواهد شد. تیم شکپوشان نیمروز یکی از تیم‌های قدرتمند و مدعی قهرمانی در این رقابت‌ها هست. تیم شکپوشان البته با لباس سبز در رقابت‌ها به میدان خواهند رفت که قبلا تیم به نام نمرود، البته به نام نورزاد، لباس سبز را بر تن کرده بود و در دور اول رقابت‌ها همچنان قهرمان شده بود. و حالا نوبت میرسه به تیم سوم این رقابت‌ها، از تیم قیسخانی هلمند خواهش می‌کنیم که در جایگاه تشریف داشته باشه، همچنان رژه داشته باشه. خیلی پرطرفدار هست این تیم، یکی از پرطرفدارترین تیم در رقابت‌های جام فوتسال جهان در زون جنوب غرب افغانستان.
تیم قیسغنی هلمند، همین تیم که با لباس آبی و سفید در اولین دیدار مقابل شکپوشان نیمروز و میدان خواهند رفت. یکی از تیمایی که در واقع کندهار واقعا طرفدارش خیلی زیاد بوده، خیلی زیاد به تیم قیسغنی هلمند، تیمی که قطعا یکی از مدعی قهرمانی در این رقابت‌ها خواهد بود. تیم قیسغنی هلمند هست. این تیم در اولین دیدار مقابل شکپوشان نیمروز و میدان خواهند رفت و حالا نوبت میرسه به تیم میزبان این رقابت‌ها. یوال کمیته خواهش میکنیم که در جایگاه تشریف داشته باشند. همچنان رژس تیم میزبان این رقابت‌ها، این تیم خیلی پرطرفدار است و با لباس سرخ در این رقابت‌ها در دومین دیدار مقابل میوند ارزگان و میدان خواهند رفت. تیم یوال کمیته کندهار و نمایندگی از ولایت کندهار و میزبان رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان در زون جنوب غرب افغانستان، تیم با لباس سرخ و همچنان گفتم در دومین دیدار این تیم قرار است که مقابل میوند ارزگان و میدان داره. یکی از تیم‌های قدرتمند رقابت. قبلا البته نماینده ولایت کندهار در سوپر جام یا سوپر کاپ رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان همچنان به قهرمانی دستیابی کرده بودند که بعضی از بازیکنان و همچنان حتی میشه گفت که در ترکیب داره تیم یوال کمیته کندهار. که از تیمایی که خیلی پرطرفدار هست تیم سرخپوش به نام یوال کمیته کندهار هست. بله دوستان عزیز، رسیدیم در آخرین لحظات برنامه افتتاحیه رقابت‌های جام فوتسال رادیو جوانان. تا لحظات بعد بازی میان تیم‌های قیسغنی هلمند و شکپوشان نیمروز رسما آغاز خواهد شد. تا بازی شما رو با خداوند پاک و سپاس می‌سپاریم.